د خیبر پختونخوا د خزانه په خوانی نگران وزیر احمد رسول بنگش وی ویډیو ته ویلی وفاقی حکومت سره د صوبې پاتې پندونو زیاته برخه د بجلی خالصه منافدا چې هر میاشت نږدې 3 بلین روپۍ جوړیږي. د دې ترڅنګ هغه وویل د قبایلي زلو د روانو اخراجاتو او د ان اف سی ایوارډ پوره برخه هم خیبر پختونخوا ته نه ده ورکړل شوې. هغه لی بنگش ویل په تیر یو نیم کال کې د صوبې نږدې 2.5 بلین روپۍ وفاق ته پاتې دي. 1992 نو والا 2012 پورې 1.5 ٹریلین جوړی اوګین مخکې کبه نور دا پکې 2012 نو اپ ٹو ڈیٹ والے یو 1.5 ٹریلین نور هم جوړی دا خبره خرابونه ده دی او دا زموږ کی پی گورنمنٹ حکم دے او کلیم هم دے دینا یو قدم هم کی پی گورنمنٹ شاته نه دی. احمد رسول بنگز زیاته کړه چې د نگران حکومت په وخت وفاق د صوبې د ډیرو ضرورتو پوره کولو کوشش کړو او کله چې د صوبې نگران حکومت ختمېدو نو په خزانه کې تقریبا 3 بلین روپۍ پاتې وې. د خبر پښتونخوا نوې سملې د ګل په ورځ د یو میاشت د اخراجاتو لپاره د یو کرب یو کم شپېته اربو روپو بجټ منظوري ورکړې ده. وی ویډیو کوشش وکړو چې وروستۍ کلونو کې د خبر پښتونخوا د خزانې پخوانی وزیرانو سراج الحق تیمور سلیم جګړه او مظفر سید سره د مرکزی حکومت سره د صوبې د پندونو په اړه خبرې وکړي خو د ټلیفون او واتس اپ د لارې رابطو جوابونه ترلاسه نه شول. د خبر پختونخوا د نوی واکمن ګوند د اسمبلی غړی امجد علی خان وایي د وفاق نه د صوبې پندونو ترلاسه کولو د پاره به هر عیني لاره خپلی. سټیټ ریاست چی دا په قانون باندې چلیږي او آئین باندې چلیږي. زمونږ چې کوم آئینی او قانوني حقوق دي اب مونږ په هر حالت کې د مرکز نه اخلو انشاءالله. د وی وی د پاره په سمدستي ډول ممکن نه و چې د خبر پښتونخوا د پندونو پاړه د وفاقي حکومت د ریستر لاس کړی شي. خو سیړونکو خبريال شاید حمید وای وفاقي حکومت د ډیر وخت را هسي د مالی مشکلاتو سره مخ دی او هم دغه وجه ده چې خبر پښتونخوا او نورو صوبو ته هم خپل پندونه پوره نشي ورکولې. دا خالي زمين پرابلم نه دي. د ټولو د خالي ادانه کېدل نه دي. نور چې کوم دي چې د نور مداتو کې هغه هغه شاندې نه چاهي چې کوم پکار چې دی راوځي ځکه چې فینانشل پرابلم. سیړونکو وایي چې کله صوبې د وفاق نه د خپلې برخې نه کمه برخه پنډونه ترلاسه کوي نو اثر به یې په عام ولس پرې وځي. خیبر پختونخوا ته حق ملاویږي. اب دې خوا د بجلی نوې پروجکټس لګي. اب دې خوا آئل لپاره نوې فیکټریانو لګي. نوې کار به وکړي. دلته به هم انډستری راشي. دلته به هم قبایل کې درانه سکولونه جوړ شي. هلته به کالجونه جوړ شي. هغوی ته به ایجوکیشن ملو شي. سکل به ورته ملو شي. سکلفل لیبر به بار ملک ته لاړ شي. په خیبر پختونخوا کې یو ځل بیا د پاکستان تحریک انصاف ګوند غړي چې اوس سنی اتحاد کې شامل شوي په واک کې راغلي دي. پی ټی آی د دې نه وړاندې هم 2 ځله په دې صوبه کې حکومت کړی دی او څېړونکي وایي تیر حکومت کې هم پاکستان تحریک انصاف په وفاق کې په واک کې و خو بیا هم خیبر پختونخوا ته پوره پنډونه نه ورکړل شوي. ارشد مومند، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.